سالار صاحب شعر دی چې ستا د یادونو زور به ګورم چې ما وجني که نه، ستا د یادونو زور به ګورم چې ما وجني که نه، د ارمانونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. دا ستا د لاسه چې بیخي دلی دلی پراته دي، دا ستا د لاسه مې په زړه دلی دلی پراته دي، د دې غمونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. دا ستا د لاسه مې په زړه دلی دلی پراته دي، د دې غمونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. د قرآنونو زور دی منم سړی سم خواروي، د قرآنونو زور خو منم سړی سم خواروي، ستا د یادونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. دوه درې مې ځان سره ایښودي دي سنبال جانانه، تصویرونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. دوه درې مې ځان سره ایښودي دي سنبال جانانه، د تصویرونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. دا خلک وایي چې ضمیره لیونی دی نه کي، د شعرونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. دا شعر بیا وایه. دا خلک وایي چې ضمیره لیونی دی نه کي، د دې شعرونو زور به ګورم چې ما وجني که نه. چا مې د زړه د یو ارمانه سمې سترګې وخت کې، چا مې د زړه د یو ارمانه سمې سترګې وخت کې، په دغه وجه مې د ځانه سمې سترګې وخت کې. چا مې د زړه د یو ارمانه سمې سترګې وخت کې، په دغه وجه مې د ځانه سمې سترګې وخت کې. ماشوم بچی په حجره کې ورله څه وجلی و، هغه سړي د هغه خانه سمې سترګې وخت کې. دا شعر بیا وایه. ماشوم بچی په حجره کې ورله څه وجلی و، هغه سړي د هغه خانه سمې سترګې وخت کې. د بعضې خلکو د جانانه سمې سترګې وخت کې، د بعضې خلکو د دهقانه سمې سترګې وخت کې، د بعضې خلکو د جانانه سمې سترګې وخت کې، د بعضې خلکو د دهقانه سمې سترګې وخت کې. بعضې سړی په شعر کې هیڅ نه وایي زر پې راشي، د بعضې خلکو د مولانه سمې سترګې وخت کې. بعضې سړی په شعر کې هیڅ نه وایي زر پې راشي، د بعضې خلکو د مولانه سمې سترګې وخت کې. او شعر دی پکې چې د وخت حالات خو د وخت حالات دومره نازک دي چې توبې وباسه، د وخت حالاتو د هر چا نه سمې سترګې وخت کې. زه به نه وم که د ګران په لاس کې وې، که دا ژوند مې د جانان په لاس کې وې. زه به نه وم که د ګران په لاس کې وې، که دا ژوند مې د جانان په لاس کې وې. اوف توبه نو بیا د لوږې نه به مړ وم، که دا رزق مې د خان په لاس کې وې. اوف توبه نو بیا د لوږې نه به مړ وم، که دا رزق مې د خان په لاس کې وې. پښتون یم چې پاسم او جو گزار خورم او غورځېږم، پښتون یم چې پاسم او جو گزار خورم او غورځېږم، سپېړې د سپین مخت په انتظار خورم او غورځېږم. خدای گو کله کله په خپل ځان باندې شکی شم، خدای گو کله کله په خپل ځان باندې شکی شم، خدای گو چې بیخي مې ځان په یار خورم او غورځېږم. خدای گو کله کله په خپل ځان باندې شکی شم، خدای گو چې بیخي مې ځان په یار خورم غورځېږم. او شعر دی پکې چې یا زړه خدای دې وران که نو په هیڅ دې پویه نه کړم، یا زړه خدای دې وران که نو په هیڅ دې پویه نه کړم. زم ځان چرته په بل ښکلي ښامار خورم غورځېږم. زړه د ماتو بنګړو بار دی را سره دی، ته پې څه کې ستا په کار دی را سره دی. زړه د ماتو بنګړو بار دی را سره دی، ته پې څه کې ستا په کار دی را سره دی. ای رقیب وګوری دې سیډ له رانه شي، زه یې ګرځومه زما یار دی را سره دی. ای رقیب وګوری دې سیډ له رانه شي، زه یې ګرځومه زما یار دی را سره دی. او زه یېرېږم چېرته ټک رانه کي، په نستوني کې ښامار دی را سره دی. زه یېرېږم چېرته ټک رانه کي، په نستوني کې ښامار دی را سره دی. او لیونی زه ورته ستا حالونه نه ویم، دا تصویر خو ستا د پلار دی را سره دی. لیونی زه ورته ستا حالونه نه ویم، دا تصویر خو ستا د پلار دی را سره دی. او یې ضمیره که په شعر مې تنقید کېږي، زما د قمره معیار دی را سره دی. څاڅکي راتیز شو او باران ځمکې له غاړه ورکړه، څاڅکي راتیز شو او باران ځمکې له غاړه ورکړه، زما نیمګړي شان ارمان ځمکې له غاړه ورکړه. څاڅکي راتیز شو باران ځمکې له غاړه ورکړه، زما نیمګړي شان ارمان ځمکې له غاړه ورکړه. ځمکه پرته وه خو چې ته لاړې خبر شوې که نه، ځمکه پرته وه خو چې ته لاړې خبر شوې که نه، په ما راکېناستو اسمان ځمکې له غاړه ورکړه. ځمکه پرته وه خو چې ته لاړې خبر شوې که نه، په ما راکېناستو اسمان ځمکې له غاړه ورکړه. او هغه د سود په پیسو یې څنګه ښکلی کور جوړ کړی و،
هغه د سود په پیسو یې څنګه ښکلی کور جوړ کړی و نن ته پناه شو هغه خان ځمکې له غاړه ورکړه هغه د سود په پیسو یې څنګه ښکلی کور جوړ کړی و نن ته پناه شو هغه خان ځمکې له غاړه ورکړه یارانو نوره مې په ژوند کې مزه پاتې نه شوه زما د ګل په شان جانان ځمکې له غاړه ورکړه دا به یو درې ځلې یارانو نوره مې په ژوند کې مزه پاتې نه شوه زما د ګل په شان جانان ځمکې له غاړه ورکړه او چې شعر دی پکې چې ای بیا رضا شوه بیا د مینې اظهار هم کړی و ای بیا رضا شوه بیا د مینې اظهار هم کړی و خو ضمیر نه و ضمیر خان ځمکې له غاړه ورکړه کم عقل نه یې چې ته دې مسافرۍ له پرېږدې ته دا د ګل په شان لالې مسافرۍ له پرېږدې کم عقل نه یې چې ته دې مسافرۍ له پرېږدې یترورې زه دې راواده کړم خدای ته ګوره یترورې زه دې راواده کړم خدای ته ګوره شپږ میاشتې پس رانه بچې مسافرۍ ته پرېږدې کم عقل نه یې چې ته دې مسافرۍ ته پرېږدې او پیسې دې اور واخلي والی در واخله خرڅې کړه پیسې دې اور واخلي والی در واله خرڅې کړه زما د ګل په شان سړی مسافرۍ له پرېږدې کم عقل نه یې چې ته دې مسافرۍ له پرېږدې او جو سالار صاحب د درې شعرونه تا یاد کړي دي هغه درته وایم چې ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه قیصه ورانه شوه په ځانې راډزوامه ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه قیصه ورانه شوه په ځانې راډزوامه ای بلها خلک یې مړه کړه تپوس نشته د دې برکلي په خانې راډزوامه چې ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه قیصه ورانه شوه پر ځانې راډزوامه ای بلها خلک یې مړه کړه تپوس نشته د دې برکلي په خانې راډزوامه او که یو ځای چرته کې بیا مخې له رالل که یو ځای چرته کې بیا مخې له راله په رقیب او په جانانې راډزوامه که یو ځای چرته کې بیا مخې له راله په رقیب او په جانانې راډزوامه ای چا وجلې مسلمان پروت دی او څوک یې نشته ای لاوارثه شان انسان پروت دی او څوک یې نشته ای چا وجلې مسلمان پروت دی او څوک یې نشته یو ناوارثه شان انسان پروت دی او څوک یې نشته او شعر دی پکې چې د خان د سپي جنازه وشوه تاسو څه خبر یې د خان د سپي جنازه وشوه تاسو څه خبر یې هلته کې خواته یې دهقان پروت دی او څوک یې نشته دا شعر بیا وایه د خان د سپي جنازه وشوه تاسو څه خبر یې او دغلته خواته یې دهقان پروت دی او څوک یې نشته او زما په زړه کې مړ دی دومره وخې شوی دی چې زما په زړه کې مړ دی دومره وخې شوی دی چې زما په زړه کې یو ارمان پروت دی او څوک یې نشته زما په زړه کې مړ دی دومره وخې شوی دی چې زما په زړه کې یو ارمان پروت دی او څوک یې نشته ما د یو قبر په خزې باندې نامه ولیده لیک دې پې خواته یې جانان پروت دی او څوک یې نشته ما د یو قبر په خزې باندې نامه ولیده لیک دې پې خواته یې جانان پروت دی او څوک یې نشته او د سالار صاحب د درې شعر ټوپک اخلمه په ګرانې راډزوامه قیصه ورانه شوه په ځانې راډزوامه ای بلها خلک یې مړه کړه تپوس نشته د دې برکلي په خانې راډزوامه ای بلها خلک یې مړه کړه تپوس نشته د دې برکلي په خانې راډزوامه پروډیوسر دی